ټول پښتونخوا کې په ټول پښتنو کې یوازینی شخصیت دی چې کانسټیټیوشنل لا باندې تخصص لري، ځانګړتیا لري، سپیشلایزیشن لري. دته موږ زحمت ورکړی دی له امریکا څخه، دا وخت له موږ سره پر کرښه باندې ده. د نن سکالو په پاکستان کې دولتانه ډاکټرین چې د پنجاب یو ډول ملت پرستانه ډاکټرین ده، په دې باندې خبرې کوو او سره د پاکستان په آئین باندې خبرې کوو. ډاکټر صاحب زبیر مسعود، تاسو ته ښه راغلاست په وخت پرونه کې. اتل صاحب ډېر خدای مو عزت وکړه، ډېر مننه. ډاکټر صاحب، لکه څنګه چې ما اوریدونکو ته یادونه وکوله چې نن زموږ سکالو چې دی، زموږ موضوع هغه دولتانه ډاکټرین دی او د پاکستان آئین دی، نو که تاسو مهرباني وکوئ په دولتانه ډاکټرین باندې، د دې په بیکګراوند باندې، د دې په تاریخ باندې زموږ اوریدونکو ته، زموږ کتونکو ته معلومات ورکړئ، ډېره مننه به وي. ډېره مننه اتل صاحب. یو خو چې کوم د دولتانه ډاکومنټ دا انفیکټ ډاکومنټ دی، یو دستاویز دی چې کوم په 1915 کې په هغې ټایم کې د زمونږ چې کومه آئینساز اسمبلی وه، دوه آئینساز اسمبلی د پاکستان په اول 9 کالو کې چې کوم د دوه آئینساز اسمبلی، د دوه اسمبلی کې په هغې ټایم کې یو ممبر و، رشید نوم یې و، عبدالرشید. هغه زمونږ د خیبر پختونخوا د هغې ټایم د NWFP چیف منسٹر و، او تازه تازه اخوا کړی شوی و. نو هغه چې کوم دی دا دستاویز را وستو او په اسمبلی کې کې خودو، نو هغې نه ډېر زیات شور جوړ شو. پته دا ولګېدله چې دا دستاویز چې کوم دا بیسیکلی 45 کسانو 55 کې تقریبا د طاقت اختیار چې کوم دی هغه د پنجابیانو یو ورکوټه غوندې کې ګروپ د دوی د اشرافیه په هغې کې، د هغې ټایم گورنر جنرل غلام احمد و، په هغې کې مشتاق ګرمانی و، په هغې کې ممتاز دولتانه و، په هغې کې یو بل دوه کسان نور زمانه نمونه هېر دي، خو دا ټول د پنجابیانو هغه یو ورکوټه ګروپ و چې کوم د ریاست ټول اختیار د هغې په لاس کې وي، چې هغه په چې کوم بیوروکریسي ده، نوکرشاهي ده، د پاکستان په فوج کې او په سیول بیوروکریسي، دا د هغې ټول اختیار د هغې په لاس کې و. نو دوی داسې کړي وو چې کله دا اولی اسمبلی ماتېدله، دا تقریبا 9 میاشت وه د 50 کال کې، او په دې اسمبلی کې بیسیکلی اسمبلی ډیزالو شوی وه. نو دا اسمبلی چې کله ډیزالو شوه، ختمه شوله، نو د بلې اسمبلی جوړېدل چې کوم تقریبا 6-8 میاشتې پکې لګېدلې وې، نو په دې دوران کې دوی دا ډاکومنټ تیار کړی وو او په خپلو کې ویشلې وو. په هغې ټایم کې دا رشید چې کوم وو زمونږ د خبر د هغې ټایم د NWFP چې کوم چیف منسٹر وو، اخوا کړی شوی وو، نو هغه ته دا هغه هم په دې ګیم کې، په دې کانسپیرسي کې، په دې هغه کې ورسره شامل وو په دې سازش کې. او په هغې ډاکومنټ کې بیسیکلی دا ویلي شوي وو چې یاره په څه طریقې باندې به مونږ دا کوو چې دا بنګالیانو ته اختیار لاړ نه شي. د پاکستان اولی چې کوم 9 کاله آئینسازی عمل و، په هغې کې ټوله جګړه چې کومه وه هغه په دوه سوالونو باندې وه. یوه دا چې اکثریتي جمهوریت به وي په پاکستان کې او که نه غیر اکثریتي جمهوریت به وي. د بنګالیانو چې کوم دی هغه 55% ټوټل تعداد د خلکو، او مغربي پاکستان چې دا نن سبا موجوده پاکستان دی، د دې تقریبا 40-50% ټوټل تعداد و. نو د تعداد د اکثریتي جمهوریت چې کوم دی د هغې اصول لاندې 6% چې کوم دی د هغې اختیار زیات و د آبادۍ په مناسبت سره د بنګالیانو. او دا ټول جګړه چې دوی په منځ کې روانه وه 9 کاله، هغه یو سوال دا و چې د فیډرلیزم نه ریلیټډ و، چې یاره مونږ به چې کوم زمونږ قانون ساز ادارې دي د ملک، هغې کې به اختیار مونږ ته که آبادۍ په مطابق ورکوو، نو بیا د پنجابیانو زیات حق جوړېدو. او دې ته چې کوم دی پنجابیانو چې کوم په هغې ټایم کې ګروپ و، دا ګروپ چې د چا نوم ما واغوښتو، هغه دې ته په هېڅ طریقه نه و تیار.
نو دلته ډاکټر صاحب یو نقطه دلته یعنی پنجاب هغه وخت دا غوښتل په دې کې بلوچستان سند او پښتونخوا دا هم دوی په خپله کاته کې اچولې وه چې له بنګالیانو سره حساب برابر وو که څنګه او همدې ته راځو دلته نه ډاکومنټ بیسیکلی هم دا کار وکړو چې هغې ورته دا ووایي چې یاره مونږ به داسې وکړو چې یو مختلفې فارمولې رالی چې یاره مونږ به د اختیارات تقسیم څنګه کوو خو یوې فارمولې ته هم نه بنګالیان تیارو اول بنګالیان دې ته نه تیار چې مونږ اکثریت دی مونږ د اکثریت پرېږدو تاسو ته دا شپږ پرسنټه چې زمونږ تاسو سره پنجابیانو دا خبره کوله چې نه مونږ سره به پښتانه بلوچیان خو تاسو پرېږدي پښتون خو د سره مطلب پښتون خو په فرسټ اولی اسمبلی کې اووه کاله د سره ووم نه که تاسو پکې انټرسټډ وئ نه هغه زه تاسو ته بیا نور معلومات په دې درکولی شم همدغه شان دی بلوچ هم پکې نه وو سندیان هم پکې ډېر کم وو ټول اختیار چې کوم دی په سر کې نه کاله چې کوم دی د اسمبلی هغه یا د اردو خلکو سره وو چې دا چا اردو ویله چې کوم مهاجر وو د انډیا نه راغلی وو او دا ټوټل درې پرسنټه خلک وو درې فیصده خلکو خو دوی سره اختیار ډېر زیات وو او باقی چکم دے ور سارا پنجابیانو دا پنجابیان هم پنجابیان اور اردو سپیکرز دا چکم دے اغا یو سیاسی اشرافیہ وا چکم پختانہ بلوچ اور سندھیان چکم دے دا طاقت نہ وستی او او غہم بنگالیان هم نو بنگالیان دے تنو تیار چیرہ مونگا دا اکثریتی جمہوریت لاندے زمونگا حق جوڑی گی چھ زمونگا شپک باندے 50% چکم زمونگا پاپولیشن دے داغی مطابق تے مونگ تے اختیار ملو شی عمدہ قشم دے پنجابیانو ویچ نہ برابر ہے بنیاد بن دی ورتا پرنسپل آف پیرٹی ویل چې موږ به برابر ہے پاسون سره کې موږ سنٹرل لیجسلیچر یعنی مرکزی چې کوم قانون سازه اداره ده په هغه کې به نیم زمونږ وی د مغربي پاکستان والا او نیم به د بنگالیانو وی بنگالیانو ور سره سلور کړه دا خبر نه منله او په دې باندې ډیره جګړه ده په منځ کې روانه و اخر کې بنگالیانو ور سره ومنله تقریبا په 350 کې په اخره کې دوی ور سره ومنله چې ځکه شوره موږ تاسو سره د برابرۍ په اصول باندې کو نیم اختیار به د تاسو وي د مغربي پاکستان او نیم به زمونږ وي دا خبره خو وشوه خو چې کله مطلب پنجاب بنگالیان دې ته تیار شو پنجابیانو ته سوچ ورغو چې نه یاره دا داسې ده چې کچرته په مغربي پاکستان کې سندیان بلوچیان پختانه او پنجابیان کده دوی بیلې بیلې صوبې وي نو بیا خو دا ممکنه ده چې مطلب دا بنگالیان به زمونږ کې یوه یا دوه به ځان سره ملګري کی او بیا به هم چې زمونږ کوم مقصد دی چې د برابرۍ اصول وي چې د پنجابیانو برابر وي د بنگالیانو سره هغه به خراب شي دوی به راشي بنگالیان به راشي یا به د پښتنو سره الاینس وکړي یا به د بلوڅو سره الاینس وکړي یا به د سندیانو سره الاینس وکړي نو بیا به هم د بنگالیانو مطلب چې کوم تله ده هغه به زیاته مضبوطه شي نو دوی دا وي چې په څه طریقې باندې مونږ دا چل وکړو چې یعنی اولی سٹیپ کې پنجابیانو مجبور کړ بنگالیان چې د برابرۍ پرنسپل اف پیرټی ته راوست د برابرۍ اصول ته راوست نیکسٹ سٹیپ کې پنجابیانو دا دوی دا کنسپیریسی وکړه دا سازش وکړه چې په څه طریقې باندې اوس مونږه بنگالیان چې کنده هغه په یو اقلیت کې بدل کو نو اقلیت کې بدلولو لپاره هغه دا سوچ وکړه چې مونږ به داسې وکړو چې د مغربي پاکستان کې چې دا څومره صوبې دي سلور صوبې وي لس یوولس پرنسپلی سٹیټس او ٹرائبل ایریاز نو دا تقریبا 15-16 انٹیٹیز جوړیږي په هغه ټایم کې دا موجوده پاکستان چې په هغه ټایم کې دوی چې دا موږ ټول راغوند کو په یو یونټ کې بیا واچو چې بیا بنگالیانو ته دا موقع نه لاویږي چې زمونږ نه مطلب کسان ځان ته کی او خپل مطلب اکثریت په مرکزی حکومت کې راولي نو دا به موږ کو یو چل ودا کو ور سره او بل به ور سره دا کو چې موږ به دا وایو چې موږ به سپریټ الیکټوریټ چې کوم دی چې د مسلمانانو به ځان له بل الیکشن وي چې کوم مسلمانان نه دي داغه به بل الیکشن وي نو د سپریټ الیکټوریټ چې کوم دی دا یو ډوم ټیکنیک وو چې کوم ته دوی ټارګټ کول بیسیکلی بنگالیان ول چې په بنگال کې 50% چې کوم دی هندوانو او 75% 50% چې کوم دی هغه پکې مسلمانانو نو دوی دا وایي چې مونږ مطلب بنگالیان به الته په بنگال کې دننه کمزور کو چې مطلب دوی یو بلاک پسیره نشي راتلې او دوی به ډیوایډ شي دوی به مطلب لکه هندوان به ځان لشي او مسلمانان به ځان لشي نو دا دوه ټیکنیکس چې کوم دي چې د مغربي پاکستان دا ټول سلور صوبې لس پرنسپلی سټیټس او دا ټرایبل ایریاز دا به یو صوبه شي
نو په دې ذریعہ باندې موږ بنگالیان د دینه بچ کو چې هغه زمونږ نه یو کس ځان نه کی زمونږ نه یو انټیټی ځان نه کی او مرکزی حکومت نه کی جوړ او بل موږ دا وکړو چې په بنگال کې بدن موږ تقسیم کو دوی د مذهب په نوم باندې چې د هندوانو په بیل وی او د مسلمانانو په بیل الیکشن وی نو دا دوه ټیکنیکس دوی چې کوم دی بیسیکلی د دولتانا ډاکټرین چې کوم دی یا د دولتانا چې کوم دستاویز دی چې کوم بیسیکلی د غلبې دستاویز د پنجابیانو د غلبې د اغې د بالا دسته مطلب یو دستاویز دی او زه خبره تاسو ته ختموم په دې باندې چې یو سټپ خدا وشو چې اول بنگالیان د اکثریت نه برابرۍ تر اوستل او په دې دولتان او ډاکټرین په ذریعه باندې دا دوه سټپس چې واغشتل دی په ذریعه باندې اقلیت ته وړول دا شی چې کوم دی روانو تقریبا 1974 چې کله پاکستان کې جنگ وشو بنگلہ دیش ایسٹ پاکستان ځان له بیل شو او چې کله بیل شو نو هلته چې الیکشن وشو نو بیا پوزیشن بالکل بدل شو لکه اول یعنی دوی بیا کې سر چپا کړه کې صاحب یې خیال ټکړه کوم او یعنی اولی درویش کال چې کوم دی 23 years درویش کال چې کوم دی د چونکه پنجابیان په اقلیت کې د بنگالیانو په مقابله کې نو دوی به دا خبره کوله چې موږ اکثریتي جمهوریت نه غواړو د مطلب بداوی چې بنگالیان به همیشه په پاور کې ناست وي دا مکه دلیل چې کوم قائد اعظم کړو چې کله انډیا ماتوله چې هندوان به مطلب همیشه په پاور کې وي نو چې کله مطلب 1971 کې پاکستان مات شو بنگلاديش ځان له ملک شو او داغه په وجه باندې چې کوم ڈیموگرافکس تھی چکم تعداد دے دخل کو دا پنجابیانو اگر ڈیر زیاد سیوا شو پر نوی پاکستان کی او پختانو بلوس او سندیان او دا نور قومونو چکم دی دا اقلیتی قومونو جوڑ شو نو بیا مطلب دے نور اقلیتی قومونو ام اقا دلیل راوچت کرو چکم با پنجابیانو استعمالولو دا بنگالیانو خلاف او دوی دا ورته وی جستا ڈاکٹر صاحب یو ډیر مهمه یو ډیر امپورټنت پښتنه جوړیږي هغه دا چې دلته خو د فیډریشن سوال راځي دا د بنگلاديش تر جلا کېدو لمخه او بیا له جنگ له جلا د بنگلاديش آزادۍ راوروسته د پاکستان د فیډریشن کوم حیثیت دی دا جبري فیډریشن دی دا رضاکارانه فیډریشن دی او دا د دې د دولتانه ډاکټرین پرانا کې په دې باندې کله رڼا واچوي ګوره فیډریشن فور د پاکستان فیډریشن په دې باندې ما خپل ذاتی کار هم کړی فیډریشن خو زه خپل دا غواړم زه دا ګڼم چې د پاکستان چې کوم وفاق دی هغه جبري الحاق باندې دی دلته هغه یو سکالر دی هغه لفظ استعمالوي چې کمنګ ټوګیدر نه دی هولډنګ ټوګیدر نه دی بلکې فورسنګ ټوګیدر دی دا نه دی چې خلک راغلي دي قومونه آزاد قومونه راغلي وي یو بل سره ناست وي او دا معاهده کړي وي چې راځي چې موږ ځان ځان بل ریاستونه نشو جوړولې خود کفیل بنو نو زمونږ هم ضرورت دی استاد هم ضرورت دی چې راځي کې نو په یو ٹیبل باندې یو فیصله وکړو یو معاهده وکړو د معاهده په بنیاد باندې بیا آئین جوړ کړو چې په کوم کې د اختیارات تقسیم وشي نو یو خو هغه پروسس چې کوم دی هغه طریقه کار چې کوم دی کوم تحت چې د ملک جوړ شوی دی نو هغه کې یو خدا مسله ده چې دا په کنسنسس باندې نه دی د خلکو په مرزه باندې نه دی دا مطلب په جبر باندې دی پښتانه تاسو وګورئ بلکې د پښتانه خو د سره چې څنګه ما تاسو ته وایي چې اولی اوه کاله چې کوم دی هغه د سره هغې ته سره ریپرزنټیشن ملاو شه هغې ته سره نمایندګي وه هم نه زمونږ د ټرایبل ایریا چې کوم خلک مثلا هغه د هغې سره مطلب په اولی اسمبلی کې اوه کاله د سره ریپرزنټیشن وه هم نه په دومره اسمبلی کې ولا مطلب دلته ډاکټر صاحب یو خبره هغه دا موږ وایي چې خلک داسې بشنه وی چې د خلکو پر ځای باندې موږ سټیټس یاد کوو مثلا سند یو سټیټ وو چې انګریزان اور باندې قبضه کړی او بلوچستان یا کلات یو سټیټ وو پښتونخوا خو نو تاسو ته معلومه ده چې هغه د درو جنگونو په نتیجه کې د انګلو افغان وارز په نتیجه کې له یو زور باندې نیول شوی هغه د کشمیر یو ځانته یو سټیټ وو دا د فیډریشن چې وي دا د سټیټس رضاکارانه هغه وي الحاق وي نو تاسو دا مطلب دا ده بالکل جی بالکل ممتاز دی دا د ریاستونو الحاق هم وي دا د قومونو الحاق هم کیدی شي دا د عوام الحاق هم کیدی شي او اکثر فیډرل ریاست چې کوم دی په داسې ځایانو کې په داسې
کې ضرورت چې په کوم ځای کې یو قوم نه وي بلکې مختلف قومونه وي، داغي خپل خپل کلتور لري، داغي خپل جبه وي، داغي خپل هیستوري وي، داغي خپل یو هیستوریکل یو تاریخي پس منظر لري، نو چې کله د مختلف ائیډنټیټیز ساتلو ولا داسې ګروپونه چې یو ځای ته راځي نو هغې ته د فیډریشن ضرورت وي. کنی اسې خو همیشه یونیټ آف دی سټیټ جوړیږي چې په کوم ځای کې یو قوم وي، یو جبه وي، یو تاریخ وي، یو یو کلچر وي، یو شیزونه وي. نو پاکستان داسې نه دی جوړ شوی چې په هغې کې مطلب د مختلف قومونه چې کوم یا مختلف سټیټس چې کوم مخې چې کوم ایگزیسټ کول هغه پر ازار راغلی وي. بلوچستان یې په زوره نیولی دی. ٹرائبل ایریاز کی چتا سو اوگورے دا ٹرائبل ایریاز اما سره ټول سندونه شته چې کم د زمونږ د منځنی پښتونخوا چې کم ملک په هغه ټایم کې هغه چې کوم غوتې لګولې دي هغه اس پته نه لګي چې هغه غوته مطلب اسلیم ده او کنه، مطلب د کاغذ په پانی باندې غوته لګولې چې زمونږ د پاکستان سره الحاق وو او د پاکستان سره مطلب مونږ یو حصہ یو. نو هغه هم په فراڈ باندې شوی دی. بلوچستان کې بالکل مطلب په فوج ورو لګولو هغه خو آزاد اعلان کړی وو چې موږ مطلب د هغې خپله اسمبلی وه د بلوچستان کې د قلات چې کوم ریاست وو هغې باندې خو فوج کشي وکړله. عمدغه شان دی چې د منځني پښتونخوا چې کوم دی بالکل د سره سره نمایندګي نه وه په د انسایزي چې کوم مطلب اسمبلی وه. دغه شان دی په بالکل د پاکستان د جوړېدو پنځه میاشتو پس د سند والا خلک چې کله د لیاقت علی خان دوی کراچی یو دارالحکومت نے جوړ کړو نو هغه باندې سندیانو ډېر زیات شور وکړو، بلکې سندیانو چې کوم غټ غټ د مسلم لیگ والا خلک وو هغه اول اعتراض وکړو پنځه میاشتو کې دننه چې یاره دا ریاست خو چې کوم دی مونږ د 1940 د 1940 چې کوم د پاکستان ریزولوشن او دا د هغه وایلیشن دی، ولې چې په هغه کې دا خبره شوې وه چې دا به پاکستان به یو داسې فیډریشن وي چې په کوم کې زموږ دا ټول ریاستونه چې کوم دي د سند ریاست شو دغه دا به ځان ځان دا به انډیپینډنټ وي، دوی سره به ډېر زیات اختیار وي. نو دا خو زموږ د 1940 چې کوم یو انډرسټینډینګ وو چې کوم په بنیاد باندې موږ راغلي وو دا خو د هغې وایلیشن دی چې دا تاسو زموږ نه مطلب لکه کراچۍ یوړه. همدغه شان دی د پښتنو بالکل د سره ریپرزنټیشن نه وو په اولی اسمبلی کې. په دوهمه اسمبلی کې خو د سره پاکستان په 23 کالونو کې د سره د بلوسو اس نمائندگی نو نو زکا دا مطلب په دې بنیادونو باندې زدا وایم، ولې چې انسازه اسمبلی کې سکیږي خو په انسازه اسمبلی کې هم دا خبره کیږي چې خلک مختلف قومونه راځي، مختلف سټیټس راځي، د یو بل سره معاهده کوي، نو چې په هغه کې د چا ریپرزنټیشن نه وي هلته چې په ټیبل باندې دوی ناس نه وي نو دا مطلب بیا رضاکارانه فیډریشن نه شو کنه. بل ڈاکٹر صاحب په وفاق کې په فیډریشن کې یو لو خبره چې دا د هر فیډریشن د دنیا غټ غټ مطلب سوویت یونین یو ډیر لوی مثال دی، داسې سویټزرلینډ دی، په دنیا کې نور زیات فیډریشن شته. هغه کې یو اصول دا وی چې رائټ آف سیلف ډیټرمینیشن د حق کې خود ارادیت حق. د پاکستان په فیډریشن کې آیا ولسونه یا دا سټیټس چې دي دا خو یو خو تاو دا رڼا ور باندې واچول چې دا په زور نیول شوي دي. د پاکستان په آئین کې دا سټیټ چې دي یا پښتانه یا بلوچ یا سندیان دوی د حق خود ارادیت هغه لري کنه، اجازه لري کنه؟ نه نه لري. د هر قسم مطلب د حق خود ارادیت چې کوم دی د انټرنیشنل لا لاندې شته، بین الاقوامي چې کوم قانون دی چې کوم ته پاکستان د یو ملک په حیث باندې دستخط هم پکړي دي، بین الاقوامی قانون کې دا شته چې د خلکو رائټ ټو سیلف ډیټرمینیشن خود ارادیت چې کوم حق ته هغه لري، خو د پاکستان په آئین کې دا نشته. خو د پاکستان د آئین نه علاوه ځینې شیزونه زمونږ په لا کې داسې وي، په کانسټیټیوشنل لا چې کوم ټریډیشنز دي، کوم مطلب روایت دی، کوم رسم دی، په هغه کې دا شته چې حق خود ارادیت چې کوم دی هغه بنیادی طور باندې د یو قوم یو انهیرنت رائټ دی چې کوم ته دلته په کانسټیټیوشنل لا کې فار ایگزامپل په امریکن کې ورته چې دا ګاډ گیون دی، دا د خدای د طرف نه دی، دا د قدرت د طرف نه دی چې خلک د آزادۍ ژوند تیر کړي. نو چې په کوم ځای کې مطلب کم خلک په زور باندې نیول شوي وي او د ریاست او د خلکو په منځ کې، تاسو د پی ټی ایم د آرګومنت اکثر اوریدلی وي
چې زه بیسیکلی کانسټټیوئنت رائټ تر روان یم چې کانسټټیوئنت رائټ یو داسې شی دی زمونږ په چې بین الاقوامي قانون کې یو لفظ استعمالیږي چې دا د قومونو یو انهیرنت رائټ وي او دا رائټ د قدرت په طرف نه د خدای د طرف نه هر قوم ته ملاو شوی وي چې هغه د خپلې مرزه مطابق ژوند تیر کړي نو چې کله د ریاست او د عوام یا د یو قوم په منځ کې د رابطې بنیاد یو سماجی معاہدہ د آئین په شکل کې نه وی نو بیا ظاهره خبره ده چې واحد بل طریقه به د جبر وی او د جبر خلاف مطلب आवाज راوچتول یا د جبر خلاف حق خود ارادیت یعنی سلف ډیټرمینیشن اسرت کول یو داس شی دی چې هغه د پر د آئین ضرورت نه وی چې آئین کې دغه اجازه شته او کنه هغه ته بین الاقوامی قوانین لاندې او د قدرت قانون لاندې د انسانانو حق ته خو ظاهره خبره ده چې هر آئین چې کوم دی د پاکستان آئین کې خو به دا چې کوم دی بلکې جرم به وي دا چې کوم دی ٹریزن کې دا به ٹریزن کې راځي ڈاکٹر صاحب د پاکستان لکه تا چې رڼا ور باندې واچول پاکستان ډیر وخت آئین نه درلودو بیا چې بنگال سره مشکلات ول بیا یو آئین دوی جوړ کړ بیا بل جوړ کړ بیا بل جوړ کړ بیا ماشاءالله وی راتللې هغه هم د پاکستان آرمی چې په اصل کې پنجابی آرمی دا هغوی د ماشاءالله وی او ماغه د دولتانه ډاکټرین پرانا کی د دوی د ماشاءالله وی لګولې دي هر ځل دوی آئین هغه کړی دي تر خولاندې کړی دي د 1903 اویا آئین چې د پاکستان د ماتېدلو وروسته جوړ شوی دی دوی داسې وایي چې دا متفقه آئین دی خو ویل کېږي چې دا متفقه آئین هم نه دی ځکه چې په دې باندې نواب خیربخش مری لاسلیک نه و کړی هغه د دې څخه بایکاټ کړی و نو بیا د 1903 اویا آئین کې مختلف ترامیم شوي دي په دې کې د پښتنو د بلوچو د حق خودارادیت مطالبه خو دوی کلم نه ده کړې ځکه چې دا مخکې وویل چې دا خو آئین ریزن ده نو د صوبایي خود مختاری مسله راځي دلته صوبایي خود مختاری بیا تر اتلسم ترمیم په پردا خبر را ورشه د لډیر پر مختګ وسو پدې باندې نن سبا پدې باندې هم ډیر یو غوبل جوړ د پنجاب آرمی غواړي چې دا بیرته رول بیک کی یو دا عین بیرته هغه د ون یونټ ون یو پاکستان جوړ کی پدې باندې کې کار ستاسو په دې سوال کې بیسیکلی ډېر سوالونه دي ځان لا اول خو مونږ هم چې واړه را لوی شوي یو زما زه پیدا هم په هغه کال باندې هم چې په کوم باندې دا درې اویا کې آئین جوړ شوی وو مونږ د وړوکوالي نه دا خبره اورو بار بار او مختلف سکالرز چې تاسو وګورئ دا یو عام خبره ده چې یاره پاکستان چې کوم موجوده آئین دی هغه په کنسنسس باندې دی هغې کې مطلب د ټولو رایې پکې شامل ده داسې نه ده ما چې کله خپل ذاتی ریسرچ ور باندې وکړو او خپل ډیزرټیشن مې د پی ایچ ڈی لیکلو نو زه حیران شوم چې ماته دا پته ولګیدا چې د پاکستان یو آئین هم په کنسنسس باندې نه دی جوړ شوی کله پاکستان په سلور 50 کې چې کله اولی اسمبلی ماته شو نو په هغه ټایم کې دوی تقریبا آئین تیار کړی او آئین تیار کړی او صرف دې ته انتظار کولو چې په دسمبر کې 15 دسمبر کې به چونکه د قائد اعظم the bug day we no paghi uraz bane be mung matlab la ke adopt ko no ain jod paghi tan ke paghi ain ke hum dasta chikam total dasta so che sumra opposition de agar tola walk out kareo da kashan de pa 1956 ke chikam ain jod sho shpak panzo swara chikam ain no paghi ke che da sumra hum awami ligo the bangal da taraf na chikam nawa party ragale wa sohar wardi chikam de mashru chikam رستو په 1971 کې لینڈ سلائیڈ وکټری موکرا وګټلا الیکشن او هغه په وجه اختیار نه کړو ور نو ملک مات شو نو هغه 1956 کې چې کوم ټوټل انټایر چې کوم د دوی اپوزیشن او هغه مطلب ته نه وته د هغه مطلب د سخت نو ور باندې کړی 1956 آئینوم نو په کنسنسس باندې نه د 1954 چې کوم آئینو نه هغه په کنسنسس باندې او نه چې کوم د زمونږ د درې اویا چې کوم آئین دی موجوده آئین نه په هغه کې په دې کې تاسو وګورئ زمونږ پښتنو لیډرانو پکې ډېر زیات غلط یو ډېره غټه غلطي هم دا غي نه شوې وا او هغه غلطي دا شوې وا چې 1/3 اف د کانسټټیوشن چې کله دې ډیسکشنز ور باندې کول نو یو تهایی آئین چې کوم دی هغه چې کله اپروو کېدو
نو د اپوزیشن لیډران ورسره ناستو علي خان صاحب دی ورسره ناستو مفتي محمود دی ناستو د بلوچستان ورسره ناستو دو تیهای آئین چکل جوڑے دلو اغا تقریباً جوڑی گی یو سل او تقریباً سبان دے شپیت شکا دا آئین چکمو ٹو تھرڈز چکم آئینو درے دو ایسے پدرے ہوکے اغا آئین دوی چکل دا اسمبلینا اوہ تل احتجاج یو کرو زمونگا اپوزیشن لیڈر نو ٹول آئین چکم دے پا اغی ٹیم کے دا پنجابیان چناسو کنا دوی پر زر زر پاس کرو پاغی کې دا ټولو نه امپورټنٹ پروویژنز چې کوم د فدرالیزم په حواله سره د اختیاراتو د سیاسي معاشي او آئینی اختیاراتو د تقسیم په حواله سره چې کوم پروویژنز اغا زمونږ د پښتنو او د بلوسو د انټایر چې ټوټل سمرا اپوزیشن او اغا موجود نه په اسمبلی کې نه ناست او دا شی روانو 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 بالکل په آخري ورځ باندې چې په کم ورځ باندې دوی اپروو کولو دو غنټې مخکې دا غینه مخکې مونږ او کتل چې ولی خان صاحب را دن نشو هغه ور باندې دستخط وکړي ما رستو د عبدالحی بلوچ سره د خپل سرچ په حواله سره ټلیفون ورته وکړو ولی چې هغه یو ژوندې کس په هغه خلکو کې چې کم هلته ناستو نو هغه نه ما تاسو کړو ما پوښتنه ورستاسو څنګه چلو دا خو مطلب کزه حیران یم ولکه زه په عین کې ګورم چې اخیری ورځ پورې تاسو ټول نه نو په دو غنټو مخکې نه پس مطلب خلک راشي او دستخط پر باندې وکړي هغه ویل چې یاره داسې وو چې په دې 24 اورز کې چې څه شوي وو د هغې هیسټري ما ته خیاله چې بټو چې کوم دی ولی خان ته او مونږ بلوس لیډرانو ته صفا ووې چې که تاسو په دې باندې دستخط نه وکړي نو مونږ په تاسو باندې باقاعده د غداره مقدمه چلو او تاسو سوچ وکې نو ما ورته چې ربیا د دې د دھمکی چې درکړه نو په دې باندې مطلب تا خو بیا هم د سخت نه ور باندې ټو یو نام مام نو کړو خیر بخش مرین نو ور باندې وکړو ولی خان دوی زکه وکړو چې هغه مطلب لکه د ایوب خلاف یو ډیر اوګت سټرګل چلولې او بلا جیرونه تک تیر کړو بلا ستړي شوی ډیر زیاتو په هغه ټایم باندې د تشریح دا و چې ولی ولی خان ور باندې وکړو چې ډایرکټ تھریټ ولا ورکړو چې مونږ به تاسو مطلب لکه تاسو باندې په دغه داره مقدمه وکړو تاسو به مونږ جیلونو ته واچو نو په اخري ورځ باندې پر شنو ځکه خلک چې کله دا وایي چې چونکې ور باندې دستخط شوی دی د چا نو ځکه مطلب دا کنسنسس ډاکومنټ دا غلط پدې دی چې کچرته د کنسنسس مطلب دا وی چې په هر پروویژن باندې ډیبیټ وشي په هغه کې مطلب ورکړه درکړه وشي بیا پاره باندې فیصله وشي نو هغه ته مونږ کنسنسس وایو دا خو مونږ نه وایو چې تاسو مطلب لکه ټول آئین پاس شو زمونږ ټول اپوزیشن نو په آخري ورځ باندې راغله د سخت د مجبورۍ نه وکړو یا جبر نه وکړو یا پرشر نه وکړو نو دا یو کنسنسس آئین شو نو د پاکستان ټول آئینی دستاویزات چې کوم دي سلور د 1954 د 1956 د ایوب خان والا آئین خو اخو اسن د ډیکټیټر د even the interim ayin chekam up 1970 ke jod shavo the 1970 ke jekam jod shavo aga aw the dre aw ya ayin yani pinz chekam da saso ayini da savizati pari ke yo ayin ham da sino chekam da khalko da tolo paraza bane jod shavi da yo galat mit de chekam jod shave de da pakistan riyasat chekam de mutala pakistan pa zariye bane da she musalsal هوا ولا ورکی چې دغه یو کنسنسس په دغه کنسنسس نشته په دغه موږ سره فیکټس اند فیګرز دي چې دا کنسنسس ډاکټر صاحب ډیر مننه تا دا ډیر زبردست رانه ور باندې واچول د بنگلاديش مثالونه او د پنځه ایونو نو بیا د دلتانا ډاکټرین اوس خبره دلته پښتنه دا د دوی خو دلتانا ډاکټرین هم لري بیا د امپلیمنټیشن د لپاره فوج هم دی بیا آئین درغلې هم کړی دی او بیا دا کوم آئین چې دوی پاس کړی وي دا هم د سره نه مني اوس خو پښتانه بلوچ ورته دا آئین را سره ومانه ده تا چې پاس کړی دی اوس خو دا آئین هم نه ده سره مني نو آیا پښتانه په دې کې کامیاب شوي دي چې په دې تیرو دوه ویاو کلونو کې دوی خپل کیس نیشنل کوېسچن چې دی یا مقدمه یا دعوه چې ده دا دوی په کنکریټ فارم کې خپل ولس ته او اسلام آباد ته دوی خپل مقدمه وړاندې کړې ده کنه دوی تر اوسه پورې ډېر مبهم روان دي سیاست نن سبا شروع شي او ختم شي په اطلسم آئین باندې اطلسم آئین زما په ذاتی نظر کې بل ثبوت دومره سنه ورکي بلکې ثبوت زما په نظر کې اسم نه ورکي زما په نظر کې ولې چې دستا چې کوم د بنیادی
ढांचه د آئین د هغه بنیادی اصول چې کوم دی هغه په اکثریتی جمهوریت باندې دی. د اکثریتی جمهوریت مطلب دا دی چې 80% چې کومه آباده ده هغه اوسی د ستا په 20% ځمکه باندې او د ستا چې کومه 20% آبادی ده هغه اوسی په 80% ځمکه باندې. دا چې کومه 20% آبادی ده پښتانه بلوڅ او دا چې کوم اقلیتی قومونه دي دا راغونډ کې نو په دې آئین کې بیسیکلی چې کله تاسو نو ځکه 80% خلک چې کله په 20% ځمکه باندې اوسي نو دوی به د خپل ضروریات پوره کولو دپاره به خامخا دوی ته ځمکه د نورو قومونو ځمکه به هم پکار وي ورته د هغوی ګیس به هم ورته پکار وي د هغوی کرومایټ به هم ورته پکار وي د هغوی اوبو به هم ورته پکار وي د هغوی معدنیات به هم ورته پکار وي. نو دوی په 1973 چې کوم آئین دی هغه جوړ کړی داسې دی د اکثریتي جمهوریت په اصول باندې چې په کوم کې د اطلسم ترمیم نه باوجود اختیارات چې کوم دي هغه ټول د مرکز سره دي مرکز د پنجاب لاندې دی د اکثریتي جمهوریت لاندې. نو ځکه هغه بنیادی ڈھانچه کې فرق نه دی راغلی. ایون که موږ دا وګڼو چې که په ډېره ایمانداری سره پنجابیان که چېرته د اطلسم ترمیم سره د ټول آئین باندې په ډېر ایمانداری سره عمل وکړي نو بیا هم د پښتنو د بلوڅو او د سندیانو چې کوم په خپله ځمکه په خپله خاوره چې کوم معدنیاتو باندې سیاسي اختیاراتو باندې په پولیټیکل چې کوم اکنامک پاور دی دوی سره معاشي طاقت دی هغې نه به دوی همیشه محرومه وي. نو یو خو مطلب د زمونږ د چې کوم د پښتنو ګوندونه نیشنلیسټ ګوندونه چې کوم دي هغوی ته پکار دی چې هغه اطلسم ترمیم دی مطلب دا نه ګڼي چې بس دا زمونږ مقصد و بس دې ته مونږ ورسېدو نو زمونږ د پښتنو ټولې مسلې حل شوې. او صفا خبره دا ده چې زه خوشحاله یم په دې باندې چې اطلسم ترمیم ختم شي. هغې وجه دا ده چې بیا به مطلب خبره کلیر شي چې دا اوس د پښتنو چې کوم نیشنلیزم موومنټ دی هغوی ته دوی د اطلسم ترمیم مطلب لکه د پنجابیانو نه زیات د پښتانه ګوندونه مطلب د هغې انجکشن والا ورکوي زمونږ پښتانو ته چې بس ټیک دي هر څه ټیک ټاک دي اطلسم ترمیم دي وشي نو مسله به حل شي. نو دا چې کوم د دروغو چې کوم یو غلاف دی یا د دروغو چې کوم فساد دوی جوړ کړی دی ښه دی چې هغه راوغورځېږي نو بیا به مطلب هغې کوشن هغه به کوشن به راوچتېږي. ستا مطلب دا دی چې پښتانه مجبور دي چې دوی د نوې عمراني معاهدې یا د نیو سوشل کانټریکټ لپاره جدوجهد وکړي. بالکل بالکل تاسو وګورئ چې د پی ټی ایم بیانیه کې تاسو وګورئ دا هغې ته دومره پاپولاریټي ځکه میلاو شوه خلکو او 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 د پښتنو چې کوم ګوندونه دي د هغې نه امتیاز هم په دې وجه ورته حاصل دی چې هغې د ریاست او د پښتنو په منځ کې چې کوم تعلق دی هغې بنیادي نقطه راوچته کړه چې یاره مونږ به آخر په جبر لاندې چلیږو که نه مطلب څه سماجي معاهده به وي او که سماجي معاهده وي نو 1973 مونږ ټیک شو مونږ مجبوره یو مونږ ته د قانون پروټیکشن پکار دی د ستاسو جوړ شوي قانون لاندې چې کوم بنیادي حقوق دي هغه مونږ ته راکړي خو مونږ په دې ودرېږو نه مونږ د دې نه یو قدم مخکې هم ځو او مونږ دا ګڼو چې دا موجوده آئین چې کوم دی دې کې مسلې شته په دې کې د اختیاراتو تقسیم دی دا آئین چې کوم دی د یو مسلمان قوم چې کوم د دولتانه ډاکټرین والا یو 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 بنیادی اصول دی چې دوی به دا وایي چې یاره دا نه پښتانه شته دا پروونشلیزم بد شی دی دا مطلب کلچرل خپل خپل کلچر او د خپلې ژبې خبره کول غلطه خبره ده دا د ملک ماتولو خبره ده دې نه بغاوت جوړیږي دې نه به ملک مات شي مونږ پښتانه بلوسیان او سندیان نه یو مونږ پاکستانیان یو مونږ مطلب د پاکستان د نظریې لاندې چلو او مونږ یو قوم یو. نو پنجابیانو دا چل وکړو چې په یو طرف باندې د پښتنو د نورو اقلیتی قومونو چې کوم تشخص دی هغه په دې باندې دباو کړو چې موږ یو قوم یو او هغه یو قوم نظریه چې کومه ده هغه از ا فساد استعمال کړو د خپل ذاتی یعنی د پنجاب چې کوم انټرست دی نن سبا د پنجاب چې کوم آئیډنټی تاسو ګورئ چې پنجابیان چې کوم خپل ژبه پریښودا خپل کلتور یې پریښودو او دا نوې چې کوم د پاکستانی آئیډنټیټی دا یو تشخص دی چې دا کوم اوریجنل رائټرز باندې دی هغه اردو سپیکرز چې کوم نن د ماجر نن ماجران دي د الطاف حسین سره دي هغه چې کوم ډیزاین جوړ کړو هغه مطلب نوې تشخص چې کوم دی پنجابیانو اډاپټ کړو یعنی مونږ مسلمانان یو مونږ مسلمان قوم یو مونږ پاکستانی قوم یو خو د پاکستانیت چې کوم کلچر دی هغه زمونږ کلچر دی.
ٹھیک شو کنه نو په دې طریقې باندې زدا وایم چې په دې ټیم کې د یو نوی معاهده ډېر زیات ضرورت دی د نوی معاهده ضرورت په دې چې اول خدا آئین چې کوم جوړ شوی دی دا د خلکو په مرضی باندې نه جوړ شوی دا د قومونو په مرضی باندې نه جوړ شوی نو یو خو بنیادی غلطي الته جوړه شوی و او بل دا هم یو خبره مزه پکې دا اډ کوم چې د درې اویا ور چې کوم آئین دی هغه په پیور شکل کې خو نه دی هغه هم 2000 مطلب فوجیانو اخوا کړو لکه ضیاء الحق راغو هغه اخوا کړو نو چې کله هم فوج راغلی دی هغې په هغه چې آئین کې څه ترامیم کړي دي اول آئین اخوا کړو او بیا چې ولګولو نو په هغې کې مطلب لکه بلا ترامیم کړي هغې ترامیم چې کوم دی مزید پنجاب مضبوط کړی دی ٹھیک شو کنه هغه مزید پنجاب مضبوط کړی دی نو زما په خیال کې اوس د پښتون نشنلزم چې کوم اوس پورې ستنه خخه و په اتلسم ترمیم باندې زما په خیال کې اوس نوی اوازونه راوچتیږي لګیا دي د پی ټی ایم په شکل کې هغه په شکل کې چې هغه دا وایي چې نه یاره په دې آئین کې مسله ده دا زمونږ د مرزه د منشا نمائندگی نہ کوي رنو رازے چې کتا سوای چې دا الیکشن چې دا ملک مضبوط کو او دا قومونه په امن کې یو بل سره اوسی نو رازے چې دا برابرې په بنیاد باندې یو نوی سماجی معاهده وکو او کتا سو نہ کوي نو بیا به دا د جبر تعلق وي او دا جبر تعلق چې سونو پر مجبور دی برداشت کوي به خو بیا د انټرنیشنل لا لاندې د خلکو سره حق خود ارادیت هم شته اخیری پښتنه ډاکټر صاحب د نوی سوشل کانٹریکٹ یا د عمرانی معاہدی یا ټولنیز تړون یا بیا وروستنی قدم د سلف ډیټرمینیشن لپاره دې لپاره عملی ستاسو پیغام دی دا زما آخري پوښتنه ده چې پښتانه سیاسي پښتانه ځوانان اکیډمکس په مدني ټولنو کې د هرې طبقې خلک پښتانه عملی کار څنګه وکوي چې دې مطلب دې موخې ته ورسیږي دې مرام ته ورسیږي اول اول دته به هم راشه دنه یو بل امپورټنت سوال مته زیاته امپورټنت ښکاری هغه دا دی چې اولی خدا دی چې د پاکستان چې کوم پاکستان په آئین کې د نننه د پاکستانیت یا د یو پاکستانی چې کوم تشخص دی یو خو هغه مطلب ختمول پکار دی د هغه خلاف یو جد جهد پکار دی چې یاره نه مونږ به مطلب دا پاسیبل اول خدا دی چې زمونږ د پښتنو د بلوسو د نورو چې کوم اقلیتي قومونو دي د هغه خپل ځان نه چې کوم تشخص دی کلچرل لسانی هیستوریکل هغه اومنل شي دوی چې په کومه کومه خاورې باندې دي د دوی مطلب اختیار په اومنل شي او بشکه موږ مسلمانان یو خو مسلمانی کافی نه ده ولیکه مسلمانی کافی وي نو بیا مطلب بنگالیان زمونږ نه نتله نو موږ مطلب چې کوم یو ملټی کلچرل ملټی لینگوستک سوسائٹی چې کوم د دې مطلب لکه اسرت کول د دې داوا کول د دې خبره کول ډېر زیات ضروری ده بل دا چې مطلب لکه ریاست سره صفه څومره یو چې زمونږ پښتانه چې کوم سیاسي ګوندونه دي هغه ته هم اوس دا پکار دی چې هغه د اطلسن ته ترمیم نه بخیل شي او د یو نوی سماجی معاهده خبره وکړي باقی رائټرز دي کریټکس دي انټلیکچوالز دي استاد دانشوران دي دوی ته پکار دی او زه خدا غنم چې په دې ټیم کې واحد پی ټی ایم یو داسې د پښتنو یو داسې تحریک دی چې کوم د یو نوی معاهده خبره کوي نو د نوی معاهده خبره کول پکار دی هغه د پر سیاسي سټرګل دی د سټرګل مختلف طریقې دي سو په لیکل کوي سو په تقریر کوي سو په تحریر کوي سو په ګراوند باندې موومېنټ کوي خو ټول نه اول ضروری خبره دا چې د پښتنو چې کوم ګوندونه دي هغه هم مطلب بس د دې سیزن راوځي چې یاره بس دا آئین دی او موږ د دې آئین بلدستی وړو اطلسم ترمیم دی او بس ټولې مسلې زمونږ حل شوې زمونږ مسلې په اطلسم ترمیم باندې نه حل کیږي د پښتنو بنیادی مسلې به چې کوم دی هغه په یو نوی سماجي معاهده د لارې چې کوم حل کیدی شي ډیر ډیر مننه ډاکټر صاحب ګرانو کتونکو ډاکټر مسعود ډیر زبردست رڼا د پاکستان په جبري فیډریشن باندې چې هغه د الحاق په جبر باندې سوی دی او په دې کې کوم آئین آئینونه چې راغلي تر اوسه دا د پنجاب اردو د پنجاب آرمی او د پالیټیشنز هغه د دولتانه ډاکټرین په رڼا کې په نورو قومونو باندې امپوز کړي دي نو د ډاکټر صاحب پیغام پښتون ولس ته دا ده چې موږ په کار دا ده چې جدوجهد وکړو کوشش وکړو د نوی عمرانی یا سماجی معاهده لپاره او د حق خود ارادیت لپاره د سلف ډیټرمینیشن لپاره دې لپاره به ټول ولس کاغذ سیاسي ګوندونه دي کاغذ ځوانان دي کاغذ
د اکیډمی د نړۍ خلک د بټولو په شریکه سره موږ به جدوجهد کوو او د پښتانه کیس وړاندې کوو. د پښتنو مقدمه چې ده هغه د وسایلو او د مسایلو پر بنیاد باندې یو کنکریټ شکل کې به د پښتانه کیس وړاندې کوو. ډېره ډېره مننه صاحب، زموږ خپرونه په دې ځای پای ته رسیږي. تر بلې خپرونې پورې د خدای پام.